یالله ته په مونږ ورحمېږه. دې کاروبار ته دې ژوند ته چې مونږ ګوره حیران یو. دې نه د مخه خو مونږ خو تقریبا 16 کاله مخکې پاکستان کې ژوند واغه کباړم. دې ژوند نه زویا خو سو جوړې دې شروع کړې دي مړه زویا ورکه کې څه کوي؟ دغه ژوند ته راغ پاتې کاروبار نشته. کابل کې څه سره کاروبار نشته. بس خبره چې د ورځې زر کسان رو د اړې تر اوځي په پچو کې ته خو وینه ما پاکستان موږ ته دل خور وطن لا ته خو یار ولا زو یې اختیا خبر ولا ته به کیادیږي. دغه دغه یونس کالونی کې ک فکر دی و موږ د کبار چې کله ټول ول دی ورځ زر یو نیم زر روپیم ګټل. دا خو مړه 300 روپیم نه کیږي. هغه یو ورځ کار کوي 15 ورځې به کې بیکاری مراد دی. والا پلار ما خود ته ویل سم ارازه د وطن ته خو وس راغلی خپل وطن د بعد یو کاروبار لاندې پیدا کو. دیش خو ما او تاو نه کیږي چې یو سرناس یو دا به څنګه شي؟ دا پلار را سوچونه ما وا خدای به خیر کړي. والله تیری نو ای ادې نه کیبلا زما دې دل دی تو کی عادت لري دې ورو جانا وسه پتا نهسته چې دی او چرته نه دی. ولی بل ساري نه ولیدی کنه خمال خرچ مړ لکه مله کې دلای دا یو خو کله ګدل نه خبر نه په خو شله دلای نشي. زخمی ده؟ زخمی ده کنه په ایران کې ډېر پکړی دي. کوم زوی؟ انا کې بلان نو ما سر زوی ازان د مستری شو دي زش تاری شم اروپایی هم ده. ها بدل نه شو کې ا فیسبوک کې دغه عکس نه درغله. دا عکس ها مين ده؟ ها دغه بیچاره دا بیچاره دا خو مړه درې میاشتې مخکې ما دغه تولې دلته کړې ده. دا کار سره یو خور ده په خیر دا کار دی نو کې ما ولي دلته کارتینو دویم سره کې کړې ده. هغه اخته ته سودا اخته تو کار کومه بچې څه کې مړه راغله مته سودا مو دا خپل هغه یو ټیم دی کمپنی ته سپارس ټول ټیکټ کاس کې کټ کې دنه روز لا ها لار دا و دوه زمونه تلو کړې دوه زمونه تلو یو نه قبله زخمی ده او شفیق الله رو نه پاره کې ده په ترکیه کې باندې ده. محمود بیچاره بغار کې غار کو بس الله دې ورحمې کې په دې افغانانو باندې بچای ولا پلار سبو یا محمود هم ډیره غاډه کوټه جوړ کړ سم ما ما حساب کتاب ده. بس الله دې ورحمي په محمود دې مالا ورحمي په شفیق دا محمود په کیسه کې ما سره پرې ده خپل کار وکړي. خو خیر بیا مې انسانان دي بچي کوشش کوو چې ژوندګي کې کور چا په سیارم کوو چې بچي ته تا ته راګي ګور سندره تم پرې ده. او سندره خو اورو پرې ده محمود دا چې شفیق دې ټول کې راوړل خو پرې ده سندره تم یو دوه سن دا دې کې سندره ته نه پرې ده یار. دا څه خو ځوان څه دا د نن زماني اولادونه شو نسیته مغام ده وابچه دغه فیسبوکونه چې نه جوړیږي خپل کار د خپل ژوند ته غوړ کا کوشش کو کاروبار وکوا فیسبوک نه ستنه جوړیږي. تعلیم هو تا دا تا نه کال مکتب ولې تا څه زده کړو؟ هیڅ شی مې د کیسه کړی دا فعال فیسبوک مې ولې دې نه زده کړی؟ ته څه کوي دا مکتب ته څه دی ته چی کوي؟ دا پلان مې راوړل خبره ته وښه بچه او ورورا قربان شم بس که دا خبره بس که مړه نن دې سبا مسنجر مسنجر وو دې پرې دا په غنه پلاړه لږه که ته خو ځاته وې دې کېګه ما ته خوب راځي زنه جګېګه زویا خا خبره دلته ده زویا کوشش وکړه وخت وې دې شته چې فل هل چې دیا تنیمې بجې دې پوښیم بچي او ساتنیمې بجې دې مونږ او دستې وکړو دې مستان مونږ وکړو دې خیر سره او ترلاسه پورې نه هنیمو پاجو پورې ویده شه. سبا د خیر سره کوټی سنگی کې کار ده د شفیق الله کار ده او هغه کار به د خیر سره وکړو پوه شوې؟ پنځه منظر کې به ته او ته بچی یو کار وکوه ته څلور استادانه چې کو کار درې ورځې کې غوښتی ده ښه بچی څلور استادانه به کو او څو مزدورانه کو یو استاد سره شپک به مزدورانه کو صحیح ده؟ صحیح یو خو زه استاد یم کنه تم هم نیمچه استاد خیر تم په استادانو کې حساب کوم ما ته وخت شه بچی تو دې څه وکړو چوک نه کسان راولی که تو ګاډیوالان لرې لکه ګلا زمان دي روژه شفیق الله ستا محمود زمان دي ټول زمان دي هغه به ټراول بیکاره دي روژه ده او صحیح ته خیر او ګلکاران بل کوم کوم ګلکاران مته دوه دې شاه دې شوګ نه واخلو سر صحیح شو دا چاک ته بلې خشتي چاک ته بچای لا شخه حتی د څه کوشش کو تکړه تکړه کې ګلکاران وګوره او دا ازارګان ورونو نه
کوشش وکړه او پوه شوې هغې نه هم کوم په کس پښتانه راوړه. خو سم کار نه شي کوي، د هزارګان نه کې روان شي، خو ټیټ ملا ورته تړي نو هزارګان صحیح دي، صحیح ده بچه. هر څوک دی چې طبیعت رای والا او هغه د روزمز پسونه ول کورته وہ 100 روپے نر تو کوشش کر چلے گا اگر شدا کار چندان خر ریٹ کی منت نہیں ہونا ہے مڑا پلاستر میں 50 روپے میں پلاستر ہونی ہوا لار خدا نے دی بیا پاو کی واری ہو بندا سنگ تار روز 50 روپے خود 30 روپے دس کے ہوتے وہ سکے کاروبار سے سو کو ما فزر دل دا ڈوڑے روزی دا بچا تا ڈوڑے لکم کم او بچائے تو ان سے خبر ہے کہ خود تے سیو کو بچے ز خیر کوشش کو چتا 500 روپے باندې کل کار پیدا کا په 200 روپے باندې هغه پیدا کا کاریګر او ډوډۍ باندې څه کوشش وو کوم ډوډۍ په هغه مالک ته مې وزر زاري ورته کوم خیر ډوډۍ ته ورګه چې مونږ ته څه سر کیږي په زمان خو غریب باندې دي په 100 روپے هم کار ادا کوي ډوډۍ چا ته نه هغه چار سه یې پوښوي هانو نو نو ګټي زویا زما سموله ما صحیح او راته سخ خوب راغې دوی ته بده سیو کې او د خیر سره ویده شه دا د 9 بجې دي او سبا د خیر سره 9:30 بجې باید مونږ مونږ او تاسو کو چا ځانو نه وښه غل بعد مونږ کو حرکت به کولا به شکرې څنګه ته تر څو مړه مزدوران راخلې سودا موتا یا سامان به ماتمن راکیږي سودا به مخلو او د سهار چې لپاره او ته به تاسو یو کې دوی ویده بشه له خیر سره سیدا زه ویده کېږم او ته به بچې ویده شې مونږ کړه دا او مزه ولا تا کړه ته ویده شو دوی ته زه سي او سار وخت او پوښ ته ویده شو دوی او مونږ دې کړه دا دوی لاس ورې را باندې کې څنګه خو یو او ویده شو دا لږ بجې دی خدای دې علم ویده شو نور دې څه وخت دې کېږي زه لاړم ما او ویده شو خاطر بیا دا غو غنو ورو ما سي زه او ونه غږی چې فیسبوک مې د دې چې ونه غږی خبرې ونه کې شکر دا سولال ورو را پلاړه نه دي خم شیطان دا ټیم مونږ نه پریدي شو وخت ودلنې شپیکا را پلارم راغله لا را نصر جن غسل هر قسم قسم څنګه پرې ده یار نن سبا پلاران دي سنبلا غاني رور دا څه خبر ده گئی سو بیگورو شور تا کې دوی دل ساو د شو کواس وکرو زړه مې نور د افغانستان کې پلاران نه تنګ رور نه ار سړی رور نه نن سبا دا خبرې کې ود سودا شو کواس وکرو انور د څنګه پرې ده یار دا خبره جوړ خه تا سندر راولې کا سای رانی سندر نه غته سخت سندر راولې کا سندر حالا قسم اوس پلان بلاس پر را پرې د دې ير نشم دا دا اوس خبره یو لس بلوته ورې شه دا دا سای دا غو ایرانی سندر راولې کو اوس او راول شه دا سای دا خدای په ما ته مخه دي خرابې بس راګیو مړه دو بجې شو وزنګه خوب وخت کړم ته سر شپږ پیرې تا پسې زه را خوش یم ویده شه کنه یاره 2 بجې د خدای لپاره زه پلار داسې خو هغه کې اشتباهي کې ولګېده زه نور ویده کېږم زه دوی ویده شه ویده شه بچه دا څومره 2 بجې دي چې څومره د خیر سبا د خیر وخت دی خوب دی نه پوره کړې سبا کار بیا سره کوم خو دوی ویده شه نور مې هغه کوه نور مخا چې غږ مې تورې کوه ګیلا بیا ونه کې چا فکر راوسته نو دا سندرې ته مې راني سندرې ته نه پیډې سندره بابا ورو سره مې پلان
والا که محمد ولی محمد ولی و محمد ولی محمد ولی مره ته په ما په لن کالان پاتې یار دا فلم څه دا کوته دا ګوري سافیر محمد ولی زویا او محمد ولی زویا محمد ولی زویا مړه دا خو پاسیږي موږ سره څوک محمد ولی و محمد ولی محمد ولی دا خو مړ دا کنه محمد ولی و محمد ولی وی خدایا دا خو منډه کنه محمد ولی محمد ولی دا خو منډه کنه نور ولی نور ولی دا بچا دا ډاکټر ته دا بوزو شه به سری دي مړه دا ډاکټر ته بوزو لار خدای را زاد سبا وی ایت کی والا دو یا مرکز ول دی الله را تا در اغل نو بس سو کو نو مر زند خدای پلاس کی د پلار خپ ګران د ضرورت نستا بس خدای پاک په خیال کی ان شاء الله تعالی ډیر به رل خپ دا ان تت روانو کار ته سبا دی ظالم بچی ته ما ویل چې و بچای و بچه سم لاوی دش خدا دا منزی کلی کرده بیمان غلاله بیمانه سو کو دیه سری سر نور که وی بس الله دیو سو بخی نو دی الله رضا و راق نو زویا اول خود ما پیغام داده ورونو زمون دی چینل لومړی سبسکرایب کړئ لا دوا خو سبسکرایب ته لیک نه ولید زما یې د اتمان دورونه تاسو خو ولې چې نن شپه موږ کوم برنامه چې جوړه کړې و دا د مر او د ژوند په اړه کې و د مر او د ژوند ترمنځ هیڅ فرق نشته دا دنیا فانی دنیا ده موږ او تاسو باید کوشش کوو چې مونږ او داس دغه پنځه بناوې ته اسلام چې دا باید ځان سره همیش لپاره څه وکړو عمل وګرځو نو باید کوشش وکړو د مرګ او د ژوند تر منځ هیڅ فرق نشته دا معلومه نه ده چې موږ به په څه باندې مرګي و دې ورور تاسو خو ولیده چې دا خو د سندرې شپې اورېدلې پوه نه شو چې آیا د مونځ کړی و که نه وکړی د دې دنیا نه سره کم لاړه نو دا به هغې دنیا کې د الله جل جلاله ته معلومات وي چې سا معلوم که دې دنیا کې هم ښه کړي نو دغه ښه به موږ ته هلته په هغې دنیا کې به درد وخوړل شي او که نه یې کړي نو دا به نو الله دې په موږ ورحمېږي او موږ او تاسې باید کوشش کړو چې د اسلام لپاره ډېر ډېر کار وکړو او اسلام باید موږ نور کفارو ته هم ورسوو او بل دا چې موږ تاسې خپله پرې هم عمل وکړو خانو اوس د ما عزتمند ورونو زما چینل د افغانستان از مای بیگ کانتری نومیږي زما عزتمندو که چېرته زما عزتمند ورونو که د ما یوټیوب چینل هم که څه یو فن ترلاسه کړی وي زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او لایک هم کړئ او د ګنټې نشان هم ځان سره ټیک مارک کړئ چې د موږ راتلونکې ښې ښې ویډیوګانې تاسو ته مخکې تر مخکې راورسېږي ډېره ډېره مننه د الله په امان بای بای د موږ سره ستاسو مرسته ونه کوي موږ مخته نشو تلی مخته نشو کولی
نو تاسو کوشش غواړو چې موږ سره مرسته وکړي، موږ تاسو په خدمت او مدد سره به نوشوب چینل مخته وړو او تاسو ویډیوګانې به ټوله دنیا ته ښکاروو. او هغه موضوعات چې تاسو فکر به کوئ او همداسې دغو موضوعات باندې یو ویډیو جوړه شي، هغه موضوعات موږ سره شیر کړئ چې موږ په هغو موضوعاتو باندې دا ویډیو شیر جوړه کړو. زموږ ویډیو کړي لایک کړئ، ډیره مننه تاسو څخه. او زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب نه هیر نشي. سبسکرایب حتمی و ضروری ده. در ما عزتمند ورونو.